بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه شیب دلدار تاسو ګورې ڈی آر کے فوڈ چینل. نن زمنګ ریسیپی دا قیمہ مٹر. قیمہ مٹر څنګه تیاریږي لمنګ سره اوسئ. قیمہ مٹر نن موږ تاسو ته تیارو او تاسو یې وګورئ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې غوړي یو پیاله، دالچینی یو ستیک، تیزپت یو، مرچ تور مرچ لس دانې، لونګ درې، تور ایل دوه، پیاز دوه میډیم، اوګه یو ټیبل سپون. ابه ښه سره کوي چې رنګ یې بدل شي. قیمه یو نیم کی جی، یو نیم کیلو خبه ګډ کړئ. هلدی کورکمن یو ٹی سپون، سره مرچ یو ٹی سپون، دنیا پاوډر یو ٹیبل سپون، زیرا پاوډر یو ٹی سپون، مالګه درې ٹی سپون، خې ګډ کړئ. رومیان پنځه شپږ دانې سر به بند کړئ تر څو چې رومیان نرم شي. درې سرور د خو دپاره بیا به مکس کړئ. د مټر دانې 500 ګرامه یا نیم کیلو، اوبه نیمه پیاله بیا به مکس. لس یا دولس دقو دپاره به په میډیم اور باندې پاخه کړئ تر څو چې مټر نرم شي. بیا به کسوري میتی یو ټیبل سپون، ګرم مساله گرم مسالہ یو ٹی سپون، سرکہ یو ٹیبل سپون، شنا مرچ سالور یا پنج دانے، ادرک پنجوس گرام، شنا دنیا. قیمہ مٹر تیار شو. نو زمنګ چینل هم لایک او سبسکرائب کړئ تر سوچې تاسو ته نور نوې ویډیوګانې ورسیږي. او انشاءالله دوباره به ګورو له یو نوې ریسیپی سره. اوس موږ غواړو اجازت. د الله په امان. مننه کوم ستاسو د لیدونه.